لکه څنګه چې د پښتنو د اصل نسل په اقلام مختلف پوهان مختلف رای او نظرې لري او دا کوشش کوي چې د پښتنو سرسمونه رواجونه دودونه او بیا خاص د ژبې سټکي لفظونه وښایي او داسې خپلې ویناله دلیل او ثبوت پیدا کړي. خو حقیقت څه دی؟ هم په دې باره کې مو د غږ نیوز په پروګرام لټون کې د تاریخ استاد محمد پرویز شاهین صاحب سره خبرې کړې دي. شاهین صاحب وایي چې د پښتنو د تاریخ مثال لکه د ملنګانو د کند دی چې هر یوه ټوټۍ د بلې نه بېله ښکاري او وجه یې دا ده چې کله هم د دوی تاریخ لیکلی شوی دی نو په پردو لاسونو لیکلی شوی دی چا چې ډېر څه د خپل منشا مطابق لیکلي. ګروپ وایي چې دا یونانیان دي. الحمدلله زما د غني خان سره په دې باندې بحث شوی دی. دویمه ډله وایي چې دا بني اسرائیل دی چې دا د سلیمان علیه السلام په اولادې کې راځي، د یعقوب علیه السلام اولاد دی او د ارض فلسطین شام او عراق او مثال نه راغلی. دریمه ډله وایي چې دا اریا دی، دا په هندوکش کې پیدا شوي او د دغه ځای نه څه خواره شو او دا څه چې پاتې شو هغه دا پښتانه دي. څلورمه ډله دا وایي چې دا ترکو او ایرانیان دي چې په دې کې دانی صاحب او ډېر ښکلې ښکلی خلک پکې شامل دي، عالمان دي. بیا پنځمه وروستۍ دغه دا ده چې نه دا خالص ترکیش ترکیان دي. اوس زه تاته په یوه بحث کوم. ګوره جی، دوی وایي چې د نبی علیه السلام له د څلوېښتو پښتنو د غور نه چې په کابل کې د هغې نه وپد لاړ نو چې وپد ته خو ټول یو کډه وه که نه، نو مونږ د قیس اولاد یو او د هغې څلوېښتو پکې نشتي د هغه اولاد څه شو؟ یوه دویمه دا چې ارض فلسطین که ته وګورې که نه، نو دغه خطه دونه وه چې خدای پاک خوښه وه نو چې چېرته پیغمبران دي ټولې په دغه لږ ځای کې راوسېدي. یورپ له پیغمبر نه یې ورکړی، امریکې له نه دی ورکړی، موږ له نه یې راکړی. نو زوره یو خو دا چې دا خلک د هغه ځای نه راوکړو چې کېدل د موسی او څه دی د پیران دی یاري نه، نو څومره خلک راغی چې اوس زموږ نه کابل ډک دی او دا ځای ډک دی او کراچۍ ته ډکه ده او که نه ردونه مایګریشن نه کوي، تاریخ چېرته نه یې شوی، پرس کساب واورو شوی دی. نو چې مونږ راوړو نو مونږ کوچیان راوړو، خاوره د بل وه، ژبه چې مونږ دغه ځای نه راوړو زموږ ژبه به عربي وه یا به عبراني وه. نو ما به په دې نه پوهه کړې چې خان صاحب تا پښتو د چا نه زده کړه. تا د پښتنو دا پښتونولي یا پښتونولي یا کوډ لپ دی که څه دا دې د چا نه زده کړه؟ یو خو ته راغلې شوې کوچۍ شوې دا خاوره ستا نه ده، که تاسې څو قانونونه وباسي ته به وځې دا ستا نه ده. او دویم ستا ژبه ورکه شوه، ستا کلچر ورک شو. نو اوس دونه غټ بادار قوم چې تاسې ژبه زده کړه، تاسې کلچر زده کړو، هغه خلک څه شو؟ او دامینن خلکو ډېر وو. ته د هغو فقیر وې، ته د هغو همسایه وې، ته د هغو مزدور وې، ته د هغو نوکر وې. نو نوکران شته، همسایګان شته، فقیران شته، مالکان څه شو؟ دا ولې دا زموږ یو غلط تصور لکه ستا کلي ته درشم یو پخوانۍ ډېرې وي هلکه وه دا څه شی دی؟ ماما دا پخوانۍ ډېرې ده. ښه نو دا تاسو نه ماما دا کوپارو د وخته کوپارو او ماما نه کوپار څه شو؟ ماما دې چې تل دي دا چېرته ځي؟ ته ما ته وښایه کوم ځای جمع کوي؟ چار سړی دا خبره کوي دې څه لاړو؟ د هغې وجه دا چې مونږ په ایمان یېږو که زه ویما چې هغه زما ترونه وه زما نیکونه وه هله عقیده مې چېرته خدای خیر د جنت منارې لاړې زما خیر د منارې لاړې. ما ورته ویي چې کلمه یې نه وویلې د رسول الله علیه السلام خپل خاندان خپل ترونه ابوبکر صاحب عمر صاحب دا څه و؟ هغه خو هلو مسلمانان چې کلمه یې وویلې، چې کلمه یې نه وویلې نو عمر جنګېده نه؟ عمر خو په رسول الله علیه السلام پسې ګرځېده نه؟ چې
چې که په لاس را شي نو خدای مکه وژنه مچ نو ما ورته ویل چې هغه خو نه یېرېده په دې خپل ایمان دا پخر خبره دا دین د هغې مونږ قبول کړو ما ابوطالب صاحب په څه کې تللی ته به ما په واقع نو خو د مذهب ته لاړې مذهب لیکن دا تاریخ ته خدای د خلکو په حکوم دی ته څه ګوره هغه لو مسلمانان شو چې په نبی په غاریره کې وحی راغله او هغه راغې اعلان یې وکړو چې زه د سید خدای پاک ملک او وحی او داو یو چا ایمان راوړه چا رانه وړه نو ما ویل دلته چې مونږ خبره کوو نو زه یېرېږو نو نه ما داسې پکې سرتیز راشي دي رسولونه پکې هم مخکې مسلمانان شوي دي شاهین صاحب وایي څومره نقصان چې د پښتون تاریخ ته غیر پښتون رسولی دی همدغه عمره زیان ورته پښتنو او مورخانو هم رسولی دی خو یو د دښمنۍ په جامه کې او بل د دوستۍ په نوم یو کلچر یو مذهب داسې په هوا نه راځي چې عربو نه واړه واولته موږ سوات ټول مسلمانان شو دا ډېر وخت دی د رسول الله اسلام دور ته نه د رسول الله اسلام په دور کې اسلام د جزیرۃ العرب نه بار نه لوت دا د اصحابو په وخت کې شام ته ورسید مصر ته ورسید عراق ایران ته راغی دا داسې نه کوي چې داسې اواده مونږ پوکړل جو هغه خلکو کلمه جنګونه وی نه ذاته په هم یاد ساته که بیا په کار شي عربو چې غټ جنګ کړی دی نو دوه دي هغه یا په یارموک کې جنګ شوی ده اووه ورځې چې خالد بن ولید یې کمانډر او بیا په عین مقاومت کو عمرو بن العاص چې ګورنر کو سپهسالار نو اووه ورځې شوې چې په تاریخ اسلام کې ډېر غټ جنګ بللی شي بیا د قادسیې جنګ دی چې په ایران یې حمله کړې نو ایران والا خو نن هم کتابونه وګوره چې هغه به دا د شلیمار زامن سم سړي وکړي زموږ نه په څه ښه دي نن یې هم نه مني دا د شیعه او د سنی دا شی چې دی شاته دا خو دا خلک نه دی خبر نن یې هم نه مني کتابونه یې وګوره پاک د ښځو کنځلو دا زناور دي ولې د هغو تعذیب چې ونو په دنیا کې په وخت کې درې غټ حکومتونه درې تعذیب یو په عراق کې یو په مصر کې یو په ایران کې د قادسیې په مقام باندې د ایران وو او زما په نوم چې ته زما ته پوښتې چې د عالم اسلام غټه کارنامه څه ده نو زه هر چاته دریم د قادسیې جنګ هغه یې په پنځه ورځې کې ولټ پولټ کړو د پښتنو سره دوه نیم سوه کاله جنګ شوی دی او دا یو اس خپل ثبوت پرې کتابونه هغه تم شول چې نو کدا خو څه در ځناور دي په قران یو کوڅه کلمه نو وي مونږ مو نه ځان مو نه په منځ کې جرګه چې وي دا او ناستي سره دا کلمه وای مونږ نه زو پښتون چې تل کړی دی کلمه وای دی ا دا غون تا دی وا چې په ګلیانو په نو پښتون نه د صدقې نه خبر دی نه د زکات نه خبر دی نه د عشر نه خبر دی نه د خیر ښېګړې نه خبر دی نه د چا د امداد نه خبر دی هغو ته څه وویې هندو مړ کړه ښځه به یې ستا شي لور به یې ستا شي جایداد به یې ستا شي بیا ها دا خو د غرونو خلک وو ډوډۍ نه وه لکه ته بیا ووایه هغې خدای د غر کې هندو مړ کړه چې د ملکو ښځه یې ستا شو لور یې ستا شو جایداد یې الله اکبر ورانه څومره نه تیاغوزې ته کاڅې دی پیسې محمود غزنوي وړي بدنام پښتانه شو